بسم الله الرحمن الرحيم کوي بل موضوع باندې نن خبرې کوو چې دا تر مش شي وایو امپلیمیشن ډیره د چاس په موضوع ده یعنی امپلیمیشن دا سی یو ټاپک د چینه دی سره د هر ډاکټر سره کار ده یو ډاکټر کپ امپلیمیشن نو خبر مطلب دا ډاکټر نه ده اورتوپیډیک ډاکټر جنرال سرجن داخله ډاکټر میډیا ډاکټر د پښتورګو دی هر ډاکټر ته شو ورسی دای باید په امپلیمیشن باندې تر هر چا ډیر پیش امپلیمیشن دا کوي مو ته هر چا ور سره سرکار ده که څوک وایي چې امپلیمیشن نه ده کوم ولی زه جراح جوړې نه غلط خبره هر ډاکټر ډیر ټینګ ور سره سرکار نه بیا خاطر ډیر وټه متوجه سي ورزو امپلیمیشن ته صحیح ده ټولنه به ورسره وایي خو خپل بای ورډ امپلیمیشن څه معنا سوان سوزیدل کدا چې وره کلمه دې امپلیمیشن وایي وګورئ سرازو امپلیمیشن پیج نو صحیح ده definition and causes definition پوری داسی مشتاق ستاری په ورای سو دا باید هر چانس دی تل دی پاره definition دا ضرور نه ده چې دا کتاب مالی کړی دی ځکه سب په خلاص کی او دما سر په خلاص کی ته دغه خبره باندې خپل ریډیا باندې هغه ته ټولو شته لري په دې مالی پاره شه خودونه په یاد ویلري چې زموږ واسکولر کنیکټیو ټیشو واسکولر کنیکټیو ټیشو د ځینی اجنبی موزیرو موادو اجنبی او موزیرو موادو یا د خپل راسین انجری مش د سین انجری په وړاندې یو اقسام مثلا په یو نسج کې به سین انجری روانه یو غبر ځان یو خبرګون نشي شي کیا شي اپاري یو انجری که زموږ تاسو بدن کې ورخص په سبب کې هر شي ترې موږ تاسو دی واسکولر کنیکټیو ټیشو خبرګون یا د دې عکس العمل یو په مقابل کې د ته شی وای التهاب امپلیمیشن ورته وای ډیر ساده تعریف نه یو عکس العمل ځان شي موږ تاسو انسان ولې شي هدف یې شي خپل امپلیمیشن یو خپل د غل لري مقصد د لري تر ټولو مقصد داس د عنده چې د درس خدي باندې فکر وکي اول مقصد به د امپلیمیشن څه شي مثلا امپلیمیشن په ډیر زیات اسباب لري مثلا مثلا ما لاس هو دی مثلا زه شو ما ورکړم نه د ته زه د خپل جوړو امپلیمیشن فری ده مثلا ډیر کله سبب نه دی خو مثلا دا صحا چې وس امپلیمیشن کوي دی خبرګون شه ده ترټیر پوری کوشش دا وینم چې تاسو دې بدن یا دې واسکولر کنیکټیو ټیشو چې هغه انورډرز د غرګر یا هم سببي عوامل د امپلیمیشن یا د سیلنجری ترډیر هدا پوری هغه استکیل لما بین یوسی او یا یې هم کنټرول یو دوه می دا وی چې په دغه ساحه کې کوم لو انساج را موسسه وی دی ځین انساج لما بین د تللی دي هغه بیرته د قصه هیڅ ښه کلیر او درېم چې وی هدف هلینګ ته زمينه مسایل کې دغه جوړښت د هر امپلیمیشن د ورسه هیلینګ لمسته کیږي کیا یا ریزولوشن نه نو هیلینګ ته زمينه به تم دغه امپلیمیشن شروع مسایده دلته وایو څو اصلاحات نور هم ورکړي دي صحیح ده مثلا امپلیمیشن او انفیکشن انفیکشن یو ګوري انفیکشن ده یو امپلیمیشن دا یو لبل سره بازي خلک ولا پي خلاصي حال کې چې دا یو لبل سره ډیر فرق لري ګوري یو چې ده انفیکشن ده او بل شي ده انفلاميشن یو لبل سره دا دواړه اصلاحات ډیر فرق لري انفیکشن دی ته وایي انفیکشن خپل پاسه کې یو انفلاميشن ده دا کنه ده خو عوامل یې وازي مایکروبس دي صحیح ده انفیکشن او عوامل یې وازي مایکروبس دي او انفلاميشن یو جنرال ټرم ده چې عوامل په هر وخت کې مایکروبز نه وي بلکې یو سبب لري هغه څه کې داسي مایکروبز وي نو کې داسي فزیکی مواد وي کې داسي کیمیاوي مواد وي کې داسي نور شي او انفلاميشن په وایي امینو لا چې کې جنټ مینه په وسه کې به انفلاميشن جوړ کړی وي نو دا مسره یې وروي اته وخت کې دا مسره ګډ وړوي صحیح ده او خپل انفلاميشن معنا برننګ سون سوخت نه ترڅ دا کیا خو دا یو اصطلاح و چې د وخت راځي په دې باندې پاته و خو اوس دا څه بیت سوی ده چې برنینګ په اصل کې د انفلیمیشن یو نښه ده یو ساين ده صحیح ده خو تر اوسه پورې د انفلیمیشن کلمه خپل ځای پاته ده کنه په اصل کې انفلیمیشن د خپل د دغه التهاب یو نښه ده دا خبر یو څه سره ګډوډه شوه تاسو په اړه انفلیمیشن څه معنا برنینګ څه معنا کومش پېژو چې سوان بیا په التهاب کې یو نښه ده نه هغه پنځه نښې دي پنځه نښې چې ولې وڅخه بل د برنینګ ده صحیح خو دا اصطلاح خو نه اصطلاح ده تر اوسه پورې په دې باندې پاتې شوی ده موږ پېژو چې انفلیمیشن د مختلفو اسبابو له وجې رامنځته کیږي چې انفیکټیو ایجنټس شو مثال مثلا باکتیریا وایرسز
د دې ټوکسینونه فنګای او یا هم پاراسایټس صحیح ده پاراسایټس دا ټول کولای شي چې انفلمیشن رامنځته کړي سوال نشته کې چې دلته نه څوک پکې شک لري په دې خبره کې بل مخ په یو چې ایمونولوژیک ایجنټ ځینې معافیتي لکه ډاکټر صاحب چې مخکې مثال وو خپل معافیت کولای شي چې د انفلمیشن سبب شي صحیح ده مثلا سیل میډیاټیډ او یا هم انټی ایجن انټی باډی ریاکشن یعنی هیمورل او غدوان کولای شي مش مثال لکه اوټوامین ډیزیز دي مختلف روماتویډ آرترایټس دا څه ده کیا چې شي تا ایسلی او اپرن ایسلی تر ټولو مش مثال صحیح ده یا مثلا سکلیروډر مانور ډیر داسې مثال ډیر زیات ده خیر په خپل ځای کې وایو بل مش پویږو چې فزیکی ایجنټ مثلا هټ زیات تودوخه نه کول ډیر یخ یخ هم کولای شي د انفلمیشن سبب شي ګوري رادیشن شواګان او بل میکانیکل ټراما مثلا میکانیکي ضربه یا بلنټ ټراما یا پینټریشن دوار بم بلاست او یو څو په لنګي وهل او ربا مرا بلی دلو داس نو شبل مش پیش کیمیاوی ایجنټس کیمیاوی مواد شبل مثال دی مثلا لکه اورګانیک او ان اورګانیک پویزنینګ دا ټول انفلمیشن سبب یعنی عضوي او غیر عضوي زهريات مثلا دي زیاتې شو مثال دی لکه ارسنیک ارسنیک ته مثلا یو مثال دی او یا مثلا کاربن ټیټرا کلوراید یا مثلا په ساده توګه سره پیسټیساید انسیکټیساید دا د واګان دي د غما شو دا وایي دی مثلا دی په نباتاتو باندې دا واپس شي څو کې دا څه دي ډیر خطرناک دي دا ټول کولای شي انفلمیشن رامنځته کوي بله موږ په یوه ځینې انرټ ماټریال دي چې موږ بدن ته داخليږي په ناغوښتل شوی توګه سره لکه پورن باډي پورن باډي چې موږ ته بدن ته داخل شي په یوه نسج کې ځای په ځای ستړي راوته پورې هغه خپل د انفلمیشن سبب کیږي دا غسی دا کیا مثلا پارچې د چا بدن کې مشتې ده یا مثلا یو ورډو کې داخل شوی د بدن یو تیر ورډو کې تر کې پاتره یا مثلا یو ساده از غیب کې داخل شوی دا غسی دا کیا دا کولای شي چې انفلمیشن رامنځته کیږي شاید ان پکچر انفلمیشن کومه چې ماته سمح کړه خبرې وکړي نو خبره په یاد لري په صورت یو ممکن زموږ تاسې د بدن غبرګون د سببي عواملو په وړاندې اجنبي به نه وي سببي عواملو په وړاندې صحیح ده ځکه چې ایمونولوژیک ایجنټس وي هغه اکثر اجنبي نه وي د هغوی په وړاندې باندې دا پروسس د انفلمیشن چې وي صحیح ده یا د انفلمیشن ورڅخه هیڅ کوي زموږ تاسې د بدن غبرګون یا ریسپانس صحیح ده دا اکثر وخت په دوه مرحلو کې زموږ تاسې څیړو اوله مرحله چې وي هغه څه وي انفلمیشن وي د امپلیمیشن هدف څه شی وي اما تاسو هغه يرغلګر یا هغه سببي عوامل تر ډیر اندازې خنسا یا له خنځو دي یا خنسا کې له مزه او یا هم کنټرول وي دوه هم هدف پیدا وي چې لیکروټیک مواد پر اساس کې جوړ شوی دي یا مثلا مواد له منځه تللي دي او حجرات او شې چې هغه کلیر کی او د هیلینګ لپاره او بل پروسه چې دا خپل هیلینګ ده جوړېدل پس مثلا د مشتاس په بدن کې وجود باندې لا پاسه یو زخم جوړ شو دا زخم کې اول انفلمیشن رامنځته کیږي ګوري ایا خبره په یاد لري تر انفلمیشن مخکې مابیتی غبرګون ډیر مهم که چېرته مابیتی غبرګون یعنی ایمونولوژیک ریاکشن نه وي انفلمیشن نه سره رامنځته کیږي صحیح ده هغه میکانیزمونه به د خیر وایي او دغه په تعقیب سره انفلمیشن او د انفلمیشن په تعقیب سره اتمن هیلینګ هیلینګ او صحه بیرته جوړیږي رغیږي دا څه ده کنه ده د انفلمیشن یو څه خاص نشي دي او مومیاته موږ تاسو سره نوای په صورت یو مونږ کې په خو عالمان په دې توانې دي یو خصوصا یو عالم وو دغه جمله څخه رومان ریډر وو سیلسس ورته ویل دي تاسو یې نه سیلسس سیلسس ویل چې د امپلیمیشن دی پارا څلور کارډینل ساينس ده څلور نشته صحیح ده لکه مثلا رابر چومر کالر اند ډالر دا پنځه ګوتې دی وري دا یو ګوته په وخت کې نه و په اصطلاح یعنی دا یو شاخه نه و دویل چیر ته امپلیمیشن وی هغه صحه به وای اول سره کم سی سره به واوري ورسته به او پړ سی شي ګرم به سی او درد به کوي دغه دا معنا دا به ورډ وګوري دا رابر دا غلطه نه غلطه نه وایشه هغه به چې ونه غبل دي دا ته رابر به شي توي خو دا رېډنس توي او ټیومر دا غریل ټیومر نه د سرطان چې مرته چرته وای دا غ ټیومر سویلینګ معنا دا ورکی صحیح ده او کالر مرته سپیرو هډ ګرمایش ډالر هغه ډالر نه دي چې خلک پیسې مړ دي صحیح ده دا څه نه برګ دې
بیا ورسته د پنځمه نشه دی ورشو ما د سوس پاتولوژي پلار وو ارمانه دې رندو ورشو دغه ورزا پکړه ده نشه چې وای اصل کې دا به ونزل چې وای یو انتحاب جوړ سي هغه نس خو بیا سړي دنه نستر سره کوي نو وای چې شي وای وسی یو بل نشه یې ورزا پکړه چې منشو لیسیا وزي په دلاس او کې نو په نس پوری کله چې امپلیمیشن ورکې سو کپی نس چې تا ځا پنځنه شو دې په دې پوسټ د امپلیمیشن کې شروع ده مثلا هغه صحه ته ټول نمبر یې سره کوم وا سره تک سره واوښته ولی ځکه چې فرض کړئ نو صحه کې چې وینې ډېر ودل چې هغه تک سره دل کې تاسو په مخ په چکه کې چا وایي اسمه هم تک سره وشته وینې چې دا ومن تر ټولو هغه رینې سي تر ټولو شو د مخ تک سره وراو نه دا هغه رینې تر ټولو شو مثال بل چې د سویلینګ هغه صحه پر سیږي کچې تر چکه مخ کې تاسو مخ و پر سیږي د پدې پوسې د امپلیمنټیشن شروع ته دلې سي دا نو که صحه و پر سیږي دا ولې پر سیږي ځکه چې دلته واسکولر پرمیبلټی زیاتیږي او چې پرمیبلټی زیاتس وا دی وینې داخلي پلازما ځینې وختونو کې پروټینونه ورسره شاوخوا اسکیپ کیږي دا چې ولې اسکیپ کیږي لدې څخه وځي دا ساحه ته انټرستریشن ترازی دا به ورسره مې خبرې کوم سینو هغه ساحه سره کم کیږي پړسیږي بل هغه ساحه ګرمیږي تمن ویل چې څونه جریان چې ته ډیر سره حرارت ډیر سره هغه ساحه ګرمي خلاص ورمې هغه به دغه لویس لا به تاسو ویلي یو غني مو دغه جای ټینګ په شی باندې والی ورته مثلا هغه نشي شاګردانو ته یې به یو شو ویلي چې دغه اوس داسې سوس تاسو په یوسف داسې قرباني ورکي شابل چې ده درد تبه له چکی وروسته درد دي درد یې ډیر زیات دي درد یې ولې په هغه ساحه کې وي ځکه موږ پوهیږو هلته پین ریسپټر دي او پین ریسپټر په سرعت عموم کې دی ورې په داسه حاکی ورکم کیمیکل میډیټر اپن پرمیشن پرازیج چې یو ته مثلا بریډی کې نه نیټر ټول یا انټرلوکین 1 دا ورزی هغه مستقیما پین ریسپټر ته به کوي او بل اخر سخت درد او دا ټول ما په ځدی خصوصا دا درد تر ټولو مهم ده درد کوم مهم نه وایي مشتای زنده سي به خلک لرو به او کې لازم بس وزاو لا پوزیت باندې به ورس لاس سره وس وزاو نه وس دا کار نه کوي ولی درد ورته کوي دا خبره دی مشتای بدن پروټیکټیو ریډیشن میکانیزم دی چې دا یو شی درد کوي زری دغه ځای څخه اته غیر ارادي ریفلکسونه دي مشتاز به تست کوي اما د پښ د پنځمه نشه چې کله ما سره په ولس چې دا کارونه تکرار شي هغه غړي به خپل د نوم لیست سره کولای کی تر سره کوي ډیر نسبی نو په دې اساس پم شولې سي اتمن د امپلیمنټیشن سره راځي دلته به دا هم پکچر به خاطر نه وړي دا ساس بیا په دې دا کولې دا یو دغه ده یو سره یان رقم مسخره چاند لا کاغذ لري ډیر کو دي دا نه هغه دې تاسو نه دي کای په چوارو یو شی ترجمه کړی دا غړي بیا کلان دي تو دوری سره زغلی دا یو دغه کې پړن دا نور بل څه نه ورته دا هم دغه شی یو سریا دغه سره کې پک کوم لدی څه دغه سوي دا دا ټول دا چې دی ونی اکټونه کوي چې ورکم تنزیه سریالونه دي چې ډیر خلک به خیر منوال لري په رکی په دغه غربین لري کې چې دا سریال تر ډیره وخت پورې د سلور مخته وړي لکه دا لمشته د امپلیمنټیشن مخې چې دغه چې وی چې نجی سلور وي ورسته به بل اخره یو پنځم ورورم په ورزه په سودیته چې ور پای مارکس برادر ورتوای ورس تر ډیره وخت به یو بل لپاره یو بل لغه سي لونه امر ځان سره پیدا کړو پنځوس پوسې تر ډیره وخت سلور نن پرمیشن هم دغه سي د سيد اول سلور نه شي به ورس بیا بل اخره ور شو پنځم نه شه هم ور اضافه کړه د امپلیمنټیشن ټایپس فقط ما زی مس دغه در توایم تعریف نور څه کسان استه امپلیمنټیشن ګوري په صورت عموم کې پر دوه ډول ده ځینې نور پرې ډول لري هغه قرباني خبرې کوو په صورت عموم کې پر دوه ډول ده یو اکیوټ بل کرونیک اکیوټ امپلیمنټیشن امپلیمنټیشن دیتا وای چې کم تر کومه په دوه هفته کې لمونځ ولاړ شي نو رامون څه دا ضرورت نه دی چې خپل دوه یو چکا چا په مخ والے دوه هفته دي مخصوصي دوه ورځې درې ورځې دوه لسه ته ممکن مجر لمونځ ولاړ شي نه خو میکزیمم تر دوه هفته پورې ممکن تر یو زیات نه شي دیتا مش اکیوټ امپلیمنټیشن وای صحیح ده اکیوټ امپلیمنټیشن او په سرتي عموم کې هر ځای کې چې اکیوټ امپلیمنټیشن ورکې سي په متأخر سره یې هیلینګ ورکې کېږي
هغه ساحه بیرته کوم انسایت تخریب شوی یا مرسوی هغه بیرته ترمیمیږي سیده مش پویږي چې نشي سره کم دي نو څنګه زه وپیژنم چې دا اکیوټ انفلمیشن ده دا کرونیک دا خپل نشي لري تر مایکروسکوپ لاندې چې ورته وګورم په هغه ساحه کې ډېر زیات مایعات جمع شوی لري ترانزیټیټ اوکسیډیټ ورسره به باندې وای خبرې یا به مثلا په هغه ساحه کې په پلیټلیټ وای پلیټلیټ وینو او تر ټولو مهمه نشه چې دا نیوټروفیل چې مو ولیدل نو په دې پوسی په یو نسج کې تر مایکروسکوپ ورسره لاندې یعنی البته په دې پوسی چې دا کی اکیوټ انفلمیشن شروع ده دا اکیوټ انفلمیشن یو ډېر خطرناک او شدید حالت هم وجود لري ګوري شیوته بیا موږ پرمننت اکیوټ انفلمیشن وایو لکه مثلا پرمننت هپاتایټس یو خطرناک اکیوټ انفلمیشن ده چې اکثره وخت د هپاتایټس بی په ناروغانو کې وي دا به د خیر موږ تاسو په غوږ کې وایو صحیح دا ساحه کې تاسو مینه یو ټروپیلونه راغلي ساحه ته ساحه کې زیات مایعات چې مسوي دي او پلیټلیټ پاله سوي دي نو دا خبره دي اکیوټ انفلمیشن نشي دي کرونیک انفلمیشن به چې شته وایي چې کله په وساحه کې یو التهاب تر ډیره وخت پورې پاتې شي اقل تر دوه هفتو زیات شي تر درې هفتو زیات شي دا څه وایي ممکن تر کلو پورې دوام ولري کوي تر کلو دا ته کرونیک انفلمیشن وایي کرونیک انفلمیشن صحیح ده کرونیک انفلمیشن د خپل وخت سره ډیر ډولونه لري هغه د خیر وایي خو کرونیک انفلمیشن اکثره وخت لا اکیوټ انفلمیشن څخه لاس راځي اکیوټ انفلمیشن کته دوه هفتو زیات شو نو مطلب کرونیک سو کرونیک علاقه واوښت اکثره وخت لدې څخه ځینې وخت بیا داسې مجرا مواد هم زموږ تاسو بدن ته داخلي شي له ابتدا څخه لا کرونیک انفلمیشن ته لمن وایي لکه ټي بي له ابتدا څخه لا کرونیک انفلمیشن کړي لیماتوز انفلمیشن کرونیک انفلمیشن څنګه پیژنو معلومه خبره ده کرونیک انفلمیټری سیل پکې وي کرونیک انفلمیشن سیل تر ټولو ښه مثال لکه لیمفوسایټونه یې ساحه تر غلي وي مکروپاجونه ساحه تر غلي وي لیمفوسایټونه او مکروپاجونه چې ساحه ته ډیر نفوس کړي سر د خلاص کښې دلته ولا کرونیک انفلمیشن شروع ده تر مایکروسکوپ لاندې ډېره ساده خبره ده نه ساده خبره ده ځینې کرونیک انفلمیشنونه چې دي هغه بیا سپیسیفیک دي ګرین لوماټوز دي په ساحه کې وړې وړې ګرین لوماګانې جوړوي یا ګرین لوما چې څه شی ده باندې خبرې کوو هغه بیا سپیسیفیک یعنې موږ تاسې ویلی شو چې کرونیک انفلمیشن بیا وروسته په دوه ډوله ده چې یو سپیسیفیک دی یو نن سپیسیفیک خو په صورت عموم کې که ګرین لوماګانې دي او که نن ګرین لوماټوز انفلمیشن ده کرونیک په دغو ټولو کې موږ پوهیږو چې د کرونیک انفلمیشن حجرات زیات راځم سوي لکه مثلا ماکروفاج او لیمفوسایټونه او فایبروسایټ په ساحه کې مثلا ډیر زیات پاله سوي ښه دلته خو نشته تر شي نشته ما یو بل کښې اصطلاح هم په نښه کړې ده ګورې زه دا بعضې وخت ځینې اصطلاحات دغه چې دي اصطلاحات چې دي چې ډېر مهم هغه هایلایټ کوم مخکې له مخکې دلته سب اکیوټ انفلمیشن ده سب اکیوټ بیا داسې یو انفلمیشن ته وایي چې د اکیوټ او د کرونیک په منځ کې قرار ول مثلا تر درې هفتو زیات نه شي صحیح ده انفلمیشن نو عموما او تر دوه هفتو کم نه شي دغسې یو انفلمیشن اکثره وخت موږ تاسې سب اکیوټ انفلمیشن په نامه باندې پیژنو.